بدلون د پولیس رادیو سلسله واره رادیویی ډرامه هر پنجشنبه د شپې 8 بجې د بدلون ډرامې په 13 برخه کې تاسو واوریدل چې حمید جمال ته زنګ وواهه او د اجمل د نیولو زیری یې ورته ورکړ. بل طرف ته قاری شفیق ګلدین ته امر وکړ چې د ملک زمان د نیولو هڅه ګړندۍ کړي ترڅو د قدوس د خبرو سپیناوی وشي چې ملک پر اختیا هم مجرم دی او کنه. اوس به واورو چې آیا د زبیر نیول سرته رسیږي او کنه. مجاهدینو دلته موږ د زبیر په نوم یو کس پسې راغلي یو ترڅو وینیسو. تاسو تیار یاست؟ تیار یو. راځئ چې پرې ورځو. مجاهد اول او دوهم تاسو د شاخوانه چمتو اوسئ ترڅو زبیر د کور د شاخوانه د تیښتې کوښښ ونه کړي. مجاهد دریم او څلورم تاسو له ښی خوانه، مجاهد پنځم او شپږم تاسو له چپې خوانه بیدار اوسئ. پاتې نور ما پسې راځئ. زبیره په خپل ځای ودرېږه او د تیښتې کوښښ ونه کړې. شاوخوا ما سیری خیریت خو به وي. څنګه به پښتنې زما کور ته راغلی؟ موږ له ځان سره رسمي اجازتنامه لرو ترڅو ستاسو په ځای چاپه ووهو. نه نو په کومه ګناه کومه خطا؟ ګناه او خطا به د محکمه کې معلومیږي. موږ سره به یو ځل تر حوزې پورې د تللو زحمت وباسي. او جمال خانه ته له دوی سره یو ځای څه کوي؟ زه خو د دې لپاره ورسره راغلم چې دوی ته سم ځای معلوم نه و. ما ورته ځای وښود. مطلب زما چې کوم شک و هغه رښتیا شو. یعنی ته هم په دنده یې؟ دا خبره پرېږده چې څوک په دنده دی او څوک نه. دا راته ووایه چې خلکو په اړه معلومات دي کوم ځای کې سنبال کړي دي. د کومه خلکو په هکله معلومات غواړي؟ ما ته د هیچ چا په هکله هم معلومات نشته. مجاهدینو دا ټول ځایونه کونج په کونج ولټوئ. هر ثبوت چې لاس ته درغی نو له ځان سره راواخلئ. ګورئ تاسو ښه نه کوئ. تاسې مخکې هم زه په ناحقه په جرم کې نیولی وم. اوس تاسې بیا همغه غلطي کوئ. هغه مخکې ځل مو هم غلطي نه وه کړې. البته ثبوت مو په لاس نه و. دا ځل مو مخکې ثبوت پیدا کړی او بیا تا پسې راغلي یو. کوټې خو یې لټ په لټ واړولې خو کوم څه یې پیدا نه کړل. هلکان څه وکړي؟ هېڅ هم نه. بس ځئ چې ځو. ودې کتل چې دا ځل مو هم ثبوت پیدا نه کړ. خو زه نه پوهېږم چې له ما سره د خلکو ولې دښمني ده. ناحق په ناحقه مې شیطاني کوي. ما درته وویل چې نورې خبرې به همالته سپینه وو. اوس ځه چې ځو. السلام علیکم تره بچیا څه حال دی دی؟ وعلیکم سلام. ستړی مشي؟ خوار مشي ودې نه ویل حال دې څنګه دی؟ اوس خو شکر دی ښه یم. خو دا راته ووایه چې څنګه دې لار را غلطه کړې ده. ته پکې څه وایې؟ لار مې نه ده غلطه کړې تره بچیا. تاریخ ګواه دی چې ما کله هم ستا بد نه دی غوښتي او نه به یې وغواړم. زه د خیر سړی یم. ته اوس پوښتنې ته راغلی یې که زما په زخمونو مالګې دوړولې ته ته پکې څه وایې؟ زه به ولې ستا په زخمونو مالګې اچولو ته راغلی یم؟ زما خو د تره زوی یې. ما ته خو سم ګران یې. تاریخ ګواه دی چې یوازې به په تا بد لګېږم. ښه نو بیا دا ووایه چې زما او ستا خو جوړه هم نه ده. بیا څنګه راغلی؟ ته پکې څه وایې؟ زه خو ستا پوښتنې ته راغلی یم تره بچیه. بس څنګه چې خبر شوم نو دغه دی پوښتنې ته دې راغلم. تاریخ ګواه دی چې د چا پوښتنې ته هم تللی یم نو عزت یې راکړی دی بې له تا نه. نو ما کوم لرګی در پسې راخیستی؟ زما له ورکېدو مخکې خو زما او ستا ورانه وه. یو د بل سیوری مو په تیږو ویشتو. زما کور ته راغلی زه به حیرانېږم نه. ته پکې څه وایې؟ نو خو مخکې هم تا را سره ورانه کړې وه. ما خو له اولې ورځې نه درته ویل چې ملک سم سړی نه دی. تاریخ ګواه دی چې ما هم په چا شک کړی نو کار پکې پیدا شوی دی. یاره نورې خبرې به دې څه ووایم چې سمې وي.
خو د ملک په هکله دې خبره سمه څه چې ان د ډېرو کارونو یې ته هم نه یې خبر ته پکې څه وایې زه خو چې د څومره خبرو نه خبر وم او ما ته یې په هکله لالګل ویلي وو نو زه پرې پوخ شکی وم چې ملک شیطان دی شیطان. تاریخ ګواه دی چې زما دې خبرو ته تا په سپکه وکتل. نو زه هم انسان یم ما ته یې چې څه ویل خو ما ته رښتیا ځکه ښکارېدل چې دروغ یې په ډېره عالي طریقه سره ویل. موږ خو ساده کلیوال خلک یو موږ هم پرې باور کوو ته پکې څه وایې خو زه یې ونه شوم غولولی ځکه ما خارجي ملکونه خوړلي دي. تاریخ ګواه دی چې خارجي ملکونه وخورې نو سترګې دې خلاصېږي. ته وګوره دې ترموز کې چای شته او که نه که وینو ځان ته یې واچوه ته پکې څه وایې چای دې ورکې مه شه زه چای نه څکم. تاریخ ګواه دی چې د چا پوښتنې ته هم لاړ شم نو ډېر کله بیا چای نه څکم. خو زه دې هم داسې بې چایو چېرته پرېږدم بیا به راپسې ډنډورې غږوي چې د تره بچي د کوره بې چایو راغلم ته پکې څه وایې سمه ده سمه ده ته ځان مه په عذابوه زه ځان ته چای په خپله اچوم. تاریخ ګواه دی چې څوک راپورې ونښلي نو بیا هرومرو ورسره چای څکم. خان او حمید خانه د اجمل کیسه راته وکړه چې څنګه مو ونیولو. خبره خو داسې وه چې موږ له مخکې نه د ولایت پولیس په جریان کې ساتلي وو. هلته مو چې نغدې ورکړې نو یو دم پرې پولیس راغلل او سړی له پیسو سره لاس په لاس ونیولو. نو څه مزاحمت او یا د تیښتې کوښښ یې ونه کړ؟ نه یاره دا په جرم ککړ خلک چې څومره ځانونه باتوران ښیي هغومره بې ایمانه او ډارن وي. د پولیسو له راتلو سره یې رنګ زیړ واوښت. زه سمه ده چې څه پیښه نه وي شوې اوس خو به دې زړه لګېدلی وي. زړه خو مې لا یخ نه ده کله چې دوی په سزا ورسېدل نو ایله به مې ټټر یخ شي. د ځوان ورور مرګ سړی په ملا ماتوي. خدای دې مجید وبخي او دا ظالمان به هرومرو په سزا رسیږي ځکه د افغانستان اسلامي امارات مجرمینو سره هیڅ قسمه همدردي نه لري. ښه اوس دا ووایه چې زبیر څنګه ونیول شو ته د پولیسو سره وې؟ هو زه د پولیسو سره یو ځای لاړم ځکه خبر ما ورکړی و او بله دا چې د زبیر دوی دیره هم راته کونج په کونج معلومه وه. زبیر خو د نیولو په وخت څورانی ونه که؟ نه پولیسو ته یې ویل چې تاسې ښه نه کوئ چې ما نیسئ ځکه مخکې مو هم نیولی وم او بیا مو د ثبوت په نه شتون کې بیرته خوږی کړم. هغوی خو پولیس وو ستا په لیدو زبیر څه وویل؟ زما په لیدو حیران و او پوښتنه یې وکړه چې ته څنګه ورسره راغلی یې. ما ورته وویل چې دوی ستا دیرې په هکله پوښتنه وکړه او ما سیده ستاسو دیرې ته راوستل. زه چې مقصد نیولی وي زموږ هسې هم نور ورسره څه کار نشته یوازې همدا چې سزا وویني او زموږ غوندې خوارانو سره انصاف وشي. ښه رښتیا هغه کمال دې څه که در سره یو ځای راغی او که ولایت کې پاته شو؟ کمال خو له ما سره رانغی ویل یې زما دلته څه دوستان دي د هغوی خواته ورځم او شاید شپه هم ورسره تېره کړم او رښتیا ستا هغه پیسې مې هم هغه ته ورکړې ویل یې زه یې ورور ته وررسوم بېغمه شه. څه شی ولایت کې دوستان دي؟ د هغه په ولایت کې دوستان له کومه شو؟ نو ولې ستاسو دوستان په ولایت کې نشته؟ دوستان شته خو هغه زما دوستان دي هغه یې نه پیژني انا ورسره راشه درشه لري. نو تو وایې چې کمال به چیرته تللی وي؟ همدغه خو زه هم وایم چې کمال کومه خواله او بله دا چې پیسې هم ورسره دي هسې نه څوک یې ترې په چل ول یوسي. ته صبر چې زنګ ورته ووهم اوس به معلومات وشي. دا ولې دا خو د کمال موبایل هم بند راځي چې موبایل به یې ولې بند کړی وي؟ زما خو زړه وارخطا ده حمید خانه لکه چې په لوی لاس مې ورور له لاسه ورکړ. خوله په خیر خلاصوه جمال خانه دا څه وایې ورور دې څنګه له لاسه ورکړ؟ داسې کار دی چې هغه دلته تنګ و زه وایم هغسې نه چې چا سره یې خبره جوړه کړې وي او په قاچاقي لارو وتلی وي خارج ته. نه یاره کمال داسې انسان نه دی ته هسې پرې بې باوره یې. هغه و بې باوره زه ولې په دوکان کې نه کېنوم ځکه چې اعتبار پرې نه لرم. ته هسې سودا کوې ما درته وویل چې څوک دوستان او یو خپلوان به مو وي ته په ذهن زور راوله. هو رښتیا یو ځای دوستان مو شته. ای شابسې ته شابه زنګ ورته ووهه او د کمال په هکله ترې پوښتنه وکړه. له بده مرغه د هغوی شمېره را سره نشته. زه چې کور ته لاړ شم کور کې به یې د شمېرې پوښتنه وکړم شاید هلته تللی وي. بیا ما هم خبر که زما دې هم لږه لږه سودا کړه.